مور دو بچانو لکه اوس بدل دی دو حافظانی مورګانی به انتظاری ګولان به پلاس کی چې له ګورسته به نماز وای راځي دا ګولان ورته غاړه کې واچو او یو مور هغه دو حافظانو ګولان ورول چې مورې موږ له ګورسته راځو دا دو ګولان به بیا موږ په غاړه کې راواچو وی مور د دروازې خوله کې ناشته اوس به ما بچی راځي څه جرم یې کړی و که دغه جرم وي چې موږ ورته د سپین کالي ور اغوستلي او د قرآن حفظ مو ورکړی که دغه جرم وي خو بیا موږ هم بمبار کوي که دغه جرم وي موږ هم د دې وطن نه ووایي چې موږ ټول امو دریا کې ځان واچو که دغه افغانانو جرم وي موږ ټول خبر کوي موږ ته ووایي مور دروازې ته ناسته ده چې نما دوه بچي به راځي هغې ته به زه ګلان وراچو دروازه ورته اوټه کوله چې مورې دروازه خلاصه کړه کور ته دوه بچیان ګلانو په انتظار باندې جنازې ورغلې که دغه مسلمانانو جرم وي موږ ته ووایي موږ ټول افغانان به راجمع شو روسیې ته به ځان واچو موږ په دوستۍ باندې مه وژنئ ای مسلمانانو نور د غولېدل وخت نه ده نور مه غولېږئ قسم په الله باندې دین مو ختموي موږ یې په دې ډارولو چې راځئ دغه یو مقدسې مجلسونه دي دغه موږ ته بمبار کوي کیدای شي افغانان د دې نه ستړي شي کیدای شي افغانان د دې نه لاس واخلي کیدای شي بیا په موزیو کې کیدای شي بیا په یخدره کې کیدای شي بیا په یو بل ځای کې څوک مجلس د ډاره ونه کړي رښتیا وایي افغانانو وروڼو علماو حافظانو د مجلس ګډونوالو جذبه به مو ډېره شي او که جذبه مو سړه شوې ده دغه اعلان در سره بدرګه کې اخرنۍ خبر مو ده په مرګ او په شهادت باندې د موږ په وزنو باندې د موږ جذبې سړېږي او که مینه مو لا په جوش راځي لا په جوش راځي دښمن دې خبر وي موږ په یو ذات قسم چې ایمان مو راوړی لا اله الا الله محمد رسول الله من دغه کلمه باندې ایمان را وړی نه ټرمپ ته تسلیمی دون کی خلق یو او نه د بل چا کومنده منو دی یو قران او دی یو دین دی فار مبارزه کون کی خلق یو اچھا ته نه تسلیمی دون کی خلق یو د په زندان داری کو د په مرګ داری کو په مرګ باندې مو ان شاء الله دا یاد ساتي د جهاد څنګهونه بنورم ګرم سي زنه وایم دی ما خبر چوک نه منی ما چاته نه دی ویلی زدر ته په الله قسم کوم چې مسلمانانو په د جهاد څنګهونه نورم ګرم سي دا یاد ساتي او ډیر داسې جینه به تاسې واوري په راتلون کې میاستو کې چې الله به د اسلام زمریانو ته په لاس باندې ورکړي خیر د مه کوه مسلمانان مه وزنه که وطن کې صلح راولي په صلح باندې امن نه راځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.